बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम په ننني لیکچر کې به موږ تاسو ته ښایو د MS آفیس او PowerPoint انسټالیشن. ټول نه مخکې به لاړ شو هغه ځای ته چېرته چې زموږ سره سیټ اپ فایل پروت وي. دا زموږ سره د آفیس سیټ اپ فایل دی. په دې باندې به ډبل کلیک کړو دا به رن شي. بیا به ورته موږ هغه ځای وښایو چې کوم کې موږ سره د دې ایکسټریکټډ فایل جمع کیږي د ایکسټریکشن کیږي. نو هغه چې دی زموږ سره سی ډرایو کې آفیس بیک اپ په نوم سره دې فولډر کې به د دې ایکسټریکشن کیږي. بیا به انسټال باندې کلیک وکړو. انسټال بیا به موږ د MS آفیس چې کوم پراډکټ موږ ته پکار وي په هغه باندې به کلیک وکړو. کوم یو چې موږ انسټالول غواړو. موږ مایکروسافټ آفیس PowerPoint 2000 انسټالول غواړو. د دې سلیکشن وکړو. د هغه نه وروسته په کنټینیو بټن باندې کلیک وکړو. د دې نه وروسته زموږ نه دا پراډکټ کی غواړي. د پراډکټ کی دپاره به موږ راشو سیریل نمبر ټکسټ فایل ته. دا به اوپن کړو او دا به کاپی کړو. دا زموږ سره سیریل کی ده. دا به کاپی کړو کنټرول سی سره. او دلته به پیسټ کړو. پیسټ کول نه وروسته بیا موږ کنټینیو وو. انسټال ناو به پسې وو. انسټالیشن به زموږ سره سټارټ شي. بیا به د هغې نه وروسته دا کلوز کړو او په دې طریقې سره به زموږ سره MS PowerPoint انسټال و. دارنګه که موږ ته د مایکروسافټ آفیس او نور پراډکټ انسټالول پکار وي نو د هغه دپاره به موږ لاړ شو سی ډرایو ته چې سی ډرایو کې زموږ سره کوم آفیس بیک اپ فولډر جوړ شوی و هغه کې ایکسټریکشن فایلز دي دا او را به شو دلته په سیټ اپ فایل دې باندې به کلیک وکړو. او د دې ځای نه چې بل کوم پراډکټ موږ ته پکار وي هغه باید خپل سیسټم ته انسټال کړو. موږ غواړو چې آفیس ایکسل 2007 دا انسټال کنټینیو به وو.
او بیا پراډکټ کی به راوالو د ټکست فایل نه کاپی به کو او دلته به پیسټ او کنټینیو انسټال ناو په دې طریقې سره به موږ د اپس چې څومره پراډکټس دی هغه خپل کمپیوټر یا لپټاپ ته انسټالولی شو او بیا به یې کلوز کو په دې طریقې سره موږ د ایم ایس اپس چې څومره پراډکټ وي هغه انسټالولی شو